أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا دایت کریمہ باندے ترجمہ سباہ اسما کلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چی آخری حج کو حجت الوداع تو پائے کہ دا عرفے چکم روز وا پاگ روز بانے دا آیت کریمہ نازل شو دا مختصر ٹکڑا اور پدے کہ چی اللہ دکم و نعمت یا دکم دین دا تکمیل ذکر کر دے دا صرف دا اسلام خصوصیت دے آغا سلسلہ دا انبیاء علیہ السلام کم چی دا سیدنا آدم علیہ السلام نشورو شوی ہوا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا سلسلہ ختم شو دا اللہ پیغامات کم چی دا آدم علیہ السلام نا دا غیر نزول شورو شوی ہو دا غیر احکامات التکمیل تو قرآن مجید پر شکل گوشو دیو جوانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا خطبہ دا حجت الوداع ویلا نو پائے کہ یو تپوس دا کڑو دا خلقو دا چی دا اللہ کم دین اللہ مال را کڑو آغا ما تاستا پورا کو کہ پورا نکو تا دنیا نا آغی اللہ غی لڑل چی خلق دا گواہی اکل را چاو بلغتا تا دا اللہ ٹول پیغامات منترا رسول دی مکتب استادان ویل چی ہر لوے سڑے ہر سکالر ہر محقق داغا پا جن کے سنسو نمگلتیا رازی سارزوگانے اڑی زان سرا چی زد دنیا نتلم نیر فلانے کار نمگلے پادشو فلانے نمگلے پادشو فلانے نمگلے پادشو لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت تے چی دا کم دین دا بیان دا پارا غیر آلے گلی شو اگا پورا شو دا غیر اعلان اللہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگر نتا پوسو کو اور طول ویل چاہو بلغتا و نصحتا تا دا اللہ دین را رسول دے زمون خیر دل طول دے رسول اللہ علیہ وسلم پورتا طرف تو کہتا لوے فرمائل اللہم اشہد اللہ تا گواہ اسے گا پا دے خبر باندے چی ماستا دین دے خلق تا رسول ہے تیر جمعہ منگویلو چی کم سیز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جن کی نشتا اغیت دین نشی ویلن دا خلق پوئی گی نا یو بڑھارے اگنا چاہتا پوس کڑے رہے چی دا عید میلاد النبی خو بدعات ذکر ہے چی صحابہ کراموں نے کڑے لیکن اصول لاری چی صحابہ کرام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر مہن دی دیر امینہ را دیر محبت رہے خپل خدے خپل اولاد خپل جیدادنا اغید اللہ و داغد رسول لپارا قربان کری پدے وجہ حافظ ابن کثیر دا لکلی دی چی ہاگا سیز چی صحابہ کرامو ندے کرے نن اغیت دین نشیوے لے کاغت دین وے یو سیز نو پکار دائی چی لسبقونا الیہ صحابہ کرامو زمونگنا مخ کے اغیت سبقت کرے وے اور کاری کرے وے خدا کے بابا جی جواب دارے چی کیا صحابہ کرام نے بریانی کھائی تھی دا دلیل دخل کو یہ دا غریبانان پدے نہ پوئے گی چی یو دا دین خبر ہے یو دا دنیا خبر ہے کم سیستا چیتا دین وے آگے کے ثواب گنے ناغے دا پارا با دلیل بگاری کسرے کا دخرے ہو کہ بریانی خوری پدے شریعت سے پابندی نہ لگو لے پابندی صرف دا لگو لے دا چی یو سیز دے حرام نہیں نور حس پابندے نشترے چی تس خورے و کم دے خورے البتہ روجہ کے و پتا در روزے پابندے یو قوم چی پدے بانے نپوئی
چې دې خبرې څه مطلب دی چې یو څیز صحابه کرامو نه کړی نه ته دین نشي ویلی دې ته په اعتبار د دین وایي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من احدث فی امرنا هذا چاچی زمونږ په دین کې د ځان سره اضافه وکړه دا به شروع شي تا دا وایي سپیکر هغه زمانه کې نو دا بدعت دی ممبر نو دا بدعت دی سپیکر ته چا دین ویلی دی پوخ جماعت ته چا دین ویلی دی دا غریبانان په دې خبره پوهیږي نه قابل رحم دی یو د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین دے پائے کے اضافہ چتکے اگر ثواب گنے تو بدعت ویلش پاتش دنیای امور جائز پائے کے شریعت سے پابندی نہ لگو. بعض خلق داغی اعتراض دارے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خودینا منع نہ کرے گا دے خونی دی فرمائی لی چردہ چې زما عید میلاد منع ہوئے کدا گناہ نہ پکار دائی چې هغه ویلې دا امیانو خبر دی علماء خبر دا نہیں څوک چې دا خبره کوي هغه ته پوسو کوي د سار 100 رکعات سنتي تا دا وایي چې دوی یو سړی وي د 4 رکعات کوم چې ډېر شي څنګه چلوي مونږ وکیږي نه وکیږي ولې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کرے دا چه 2 رکعات نو سیوا نه کې ته ځان خلق دین نه جوړي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغه د دین قاعده دارا چې یو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د دین پته ور کړل نا کول ضروری او کم چیز چې د ضرورت باوجود هغه پرې خره داغه پرې خودل ضروری. مولا علی قاری رحمہ اللہ مرقات المفاتیح کی لکلی دی ترکہ سنتن کما نفعلہ سنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی یو چیز پرے خودل دے داغے پرے خودل سنت تھی او کمکاری چکڑے دائی کول سنت تھی منع بکی نشتا ادار ازان خبر دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کم حدیث کم آیت کریمہ چما ہوئے الیوم اکملت لکم دینکم دا دمرا دا خوشحالی خبر دا چه کسڑی تا دا دین اہمیت معلومی دا شاید چا خوشحالیو کی. صحیح بخاری کی حدیث راضی چه سیدنا عمر تا یو یہودی ہوئے چستاسو کتاب کی یو آیت کریمہ دیکھ کا آیت کریمہ منگ کی نازل شوئے نمونگ با آغا دا اختر وزوے اغا الیوم اکملت لکم دینکم اغا اور طویل پکم ورس چدا نازلے دا زمان دعا اخترے یو عرفات او بل جمعہ روز زان اخترے میں جوڑا زان اخترے جوڑا نن خلقو الیوم اکملت لکم دینکم لکلے دا غیر نسوئی اتمام نعمت پتو اور شکریہ ادا کول بگار لے دا دوکی دی خلق سرا صحابہ کرام پہ اتمام نعمت نہ پوئے دل اگئی پہ شکریہ بایا نہ پوئے دل اور دیر دا افسوس خبر دارا تاسو بننم کتلی ہو گو رہے ٹولا میڈیا تے ڈکرا چی کم طریقے سر ڈانسور کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنم باندے خلق اخپوتا گنگروگانے چولے دے اگڑی دا عید میلاد دے یہ دے بالکل دے یہودیانو دا نصارا و اتباع یہ دو عید میلاد نشی ویلے بریلیانو کم چے کم خلق معتدل مزاج دی اگی وی دا بدت دے منگو خود عید میلاد تا چاہ جائز نو ویلی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا میلاد باندے دیکھ سا حقیقت دے دا خطول دنیا تا معلوم دا انگریزان منی یہود منی نصارا منی مسلمانان منی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شہر انہوں سو منکر نشتا اصل سیز آگا پیغام دے کم چی خلقو تننے معلوم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جن کے اس پیغام شتا کہ نشتا آگا مخیدہ کے ایک دلک سورة الاحزاب کے قرآن مجید آگا خول دے لقد کان لکم
فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جن کے استاسو دا پارا یو نمونہ دا جن منے داغ کردار داغ عمل سحر نوارے تر ماخام پورے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین مخالفت گئی آغا عید میلاد مناوے تو وہ سیرت النبی اللہ اکم خلق چی سیرت النبی پنم جلسے کی نہیں پگی سوئی تورے ظلف دے واللیل دی پدیو سغی شرمی یعنی دا قرآن مجید آیت کریمہ واللیل اذا سجا دے کے ستا اشارہ دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظلف ہوتا ظلف رجائی غیرت نہ ورزی دے خلق اللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظلف نشتا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ نہ لگی دے خلق دا آگا سجوڑ کری ایو لگیا دھرنا کے ویل چه خلق داغا پیشاب پا خانس کل او پا عبان باغی صحت مند دا زمونگ دا خلقو دین دے دا آغی طریقہ دا پیشاب پا خانہ دا ہر چاچی پلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه پیشاب پا خانہ کل او دس چردام کولو کلے چه باغی ملو شکور کے نبیہ بیل عمل اخو بشر دا انسان دے فرق صرف دارے چکا نبی اگا پیغمبر دے اور ڈیلوے انسان دے راو غلو دا عیسیٰ علیہ السلام دے چے خلق الہ ویلو ابن اللہ ورطا ویلو دا غلو پا بنیاد اگا تا ویلو قرآن ایتا کافر ویلو دے مینے رنگ کے خدا سے زونہ غلط تھی بعد خلق کتابونو کے لکلی فضائلو پا کتابونو کی جدا چل دا سے دروغ مو آئے خلقو دا دا روایتونا موضوع دی من غلط تھی چه سید شفاعت ہے ویل چتا تو بیماری نرازی فلان بھئی فلان بھئی تو دے منگ بحثونا لیکلی دی چاپشی ہم دیا سپٹ پرا خبری نشتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کردار داغ سنت داغ طریقہ داغ ناستا داغ پاستا سلے حیران شی آغا پیغمبر چاگا انسان تا دا بول و دا براز دا ناستے طریقہ خیخ آغا انسان چاہ آغا داوئی چاہ تبا روٹے سنگ خریخ و بابا سنگ اس کی نو داغا تا سا مشکل ہوا چاہ آغا داویلے وے چاہ زمان رست و زمان دا پیدایش روز بسنگ مانزے یہ کسا اشکال ہو دا خبرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین مخالف تھی تاسوک دا سیرت نہ منے گئی کال اسر لگایا دا خپل پیغمبر سیرت بیانوا صحیح کتابوں نے بیان خواہ سیرت النبی چی سوک بیانی یا غریبانانم کلا خدا سے طریقے باید دا پیغمبر تعریفو کی جو سڑے ویدہ چرتا کرے ہو ڈم ڈار سڑی تعریف کئی تب وہ دے دا خپل محبوبے چرتا تعریف کئی داغا جرعت داغا مردانگی داغا شجاعت داغا دلیری داغا رجولیت دا خلق دننے والو حدیث کرا دی دا غسانیان و دا حملے خطرہ وا چا غسانیان راضی اگی حملہ گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامو گروپونا جو اکڑو دا سوکے ربارخ یو شپا آواز پورتا شو چا غسانیان راغلی دی حکمو کسانا چا ذمہ داری و آگی تیارے شروع دیچے دا کلینا باہر اوتل دا دیر لرنا یو سور دی اولی دو تیار کے چا سوک را روان دے و دیر تیز را روان دے اچھے رو رسید نو فیضا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹول تیویل زی ادش ایس نشتا داد شجاعت قصار پیغمبر سوک گئی اس سوک نہ گئی مسلمانان نے بزدل جو گلی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کردار داغا پا سراپا کی نشتا خلق پدے کے فرق نہ کی داغا دا ظلف تعریف بہو کی داغا دا سترگو تعریف بہو کی دا شنڈو تعریف بہو کی تو ویدے چلتا کسا نقشہ جوڑے پدے کس طرح پارا سا پیغام دے پیغام داغا پا شکل شواہت کی نشتا پیغام داغا پا کردار کے دے کب شے چرے اگا دا خلق دا نظر نہ پٹ دے داغا عقائد سو داغا معاملات سو
داغه تعلق څنګه هغه به د مخلوق خیال څنګه ساته خادمانو باره کې هغه څه ویلي دي ښځو باره کې څه ویلي دي لین دین یې څنګه شب زندهداري څنګه دغه څیزونو خلکو ته معلوم نه دي یو مسلمان سره ته معامله وکړه تا ته پته ولګي مالي معامله وکړه نو تا له بولټی درشي چې دا څنګه مسلمانان دي درې معاملې ورسره ته وکړه مالي معاملاتو کې دا ټوله لټه وه نو تا ته پته ولګي چې ایمان کم د خلکو کې الله او د هغه رسول له دوکې مه ورکوئ چې په کال کې یو ورځ راشي او ته جنډه اوچته کې او د پیغمبر د شونډو تعریف وکړې ته ما کمال وکړ نن د جمعې ورځ ده که زه دا ووایم چې نن څومره خلکو درود شریف ویلی لس منټه شل منټه چا لګولي دي چې هغه لګیا شي او درود یې ویلي په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دې د هېچا خیال نه که دا تپوس وکړم چې نن څومره خلکو سورة الکهف ویلی دی د کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی چې جمعې پر سورة الکهف لولئ او دیم فرمایلی چې که دجال راشي نو سورة الکهف د هغه مخکې ولولئ هېچا ونه ویلي زمونږ کار صرف دغه دی ظاهر موږ ته استاد ویل که تا له څوک کیله درکړي نو ته بس چل کې دا یې پوستکي به خورې که د هغې دننه ګوده به خورې زمونږ خلک پوستکي خوري کیله کوله وکړي نه هغه مغز یې وغورځي پوستکي خوري دا کم طریقې چې نن خلقو شروع کړي دا دغه څیز ده مونږ ویلې مونږ به تاریخ تاسو ته ښیو 604 هجری کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تا هجره ابتدا چې کوم ده دا اصل کې شوې ده د دې تاریخ د سیدنا عمر په دور خلافت کې هغې چې حساب شروع کو نو هغې وی د هجرت نه شروع کو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کم کال هجرت وکړو نو هغې ته یکم هجري وایي بیا 2 هجري بیا 3 بیا 4 بیا 5 د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات په 13 هجری کې شوې 13 هجری کې شوې 10 هجری کې شوې تو 10 هجری چې ته لرې کې 604 مطلب دا چې سکم شپږ سوه کاله وروستو چې نه څوک صحابي ژوندی دی نه څوک تابعي ژوندی دی نه څوک تبع تابعي ژوندی دی دیربل یو بادشاه او هغه دا شی شروع کړ کوم ته چې نن خلک عید میلاد وایي د سیرت نه چا اختلاف نه دی کړی سیرت خو مسلمانان یو مونږ خو په هر مونځ کې لګیا یو چې اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد مسلمانان څنګه د پیغمبر مخالفت کولی شي خبره دا چې په کال کې ورځ ته جلوس وواسې جلسه دې وکړه د عید میلاد په نوم او په هغې کې د هغه نعتونه وویل چې د هغې وزن هغه د غزلو وزن دی په دې باندې دا تپوس مه کوه چې ثواب به څومره ملو شي دا تپوس وکړه چې ما دین مذاق څومره وړو کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به ویل قرآن چې لولئ نو د شعر په شان ونه لولئ شعر بازی دا مستقل د دې قباحتونه هم شته په شریعت کې د دې دور چې کوم نظمونه وایي خلک سار څوک سړی دی پته لګېږي نه چې څوک دی په چې سار اذان شي نه به چېرته کیسټ کېږي هغې سره بس محض د ګډا ضرورت دی نور بنجو منجو په هغې کې پوره پته نه لګي دا څنګه عالمان دي چې په جومات کې دي دا څیزونه پرېږدي دا ګناه دی او په دې ځان پوهول پګاري چې دا ټول خلک ستا غوندې کمعقل نه دي خلک د الله نوم اخلي قرآن لولي حدیث لولي منځونه کوي ته د هغې غوږ ته دغه څیز ور رسوې تا ته پته ولګي قیامت پر ورځ چې تا د څومره خلکو منځونه تباه کړل اورې نو ځان ته کور کې بړستن کې اورو تا سره خلکو ټیکه اخیستله د دین مسله زموږ دا ده چې د یو مؤذن اواز خو دی بېشک لرې پورې لړ شي یو سړی د دین مسله بیانوي هغې تر لرې پورې لړ شي واز دې هم تر لرې پورې لړ شي لیکن عبادت چې کله مونږ کو قرآن لولو د هغې اواز دی صرف مسجد کې بهر دی نه
د دین په کتابونو کې دیتا حرام لګلی دا غي نور څه وجه نشته دا غي وجه صرف دا ده چې څوک به بیماری دا غ بیمار باندې ولا आवाज خل لګي ته چا غریب طالب علم به امتحان یې و تیاری کی دو لغو کې سپیکر لګول دی اجته ورته دا مکه نه بیا وسوي دا پیغمبر نه مني دا هغه پیغام ختم کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع بالکل پر خرخ دا د گناہ کارونه دي 604 ہجری کی شاہ اربل کوکبوری پر مشہور دے دا بدعت غجو کرے هغه خيارو یو کال به 8 ربیع الاول کولا او بل کال به 12 ربیع الاول کولا دغه پیدائش کے اختلاف دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے اختلاف دے چې 8 ربیع الاول او که 12 ربیع الاول نا یو کال 8 مناول او بل کال به 12 کولا دے بانے چاہو کم خرچون کول البدایہ والنہایہ کا تفصیل لگلے چسو منع مچائی بے بخولا دا فضول خرچہ نن ملک بحران دے بجلے اب ایگا بتا سو کہتے لی ہر جماعت کے بس بل شیخ اور سنگ بل شیخ دا دین مسئلہ خدا دا فقہ حنفی مسئلہ امدارا جماعت کے دمر رناؤ کا سڑے پہ قرآن لستیشی اور موس پہ گولش بس دیر جماعتوں نہ پتہ لگے سے میگا مارٹ سے اگڑی تو شوئے و پیس تے بس اصل چیز عبادت تے و پا عبادت کے دن یو روح پکار دے نہ دا عبادت ستا نہ پکے اگر روح شترے ظاہری چمک دمک شور اکڑے بس تو دا خود دے بدعت تاریخ دے چہ دا 604 ہجری دا مخ کے دائی چاہنے پیجن دا دے دا پارا چہ کم سڑی کتابوں لکھی دے المولد المنیر اگا محدث تے بے شک حافظ حدیث تے لیکن محدثین لکی کان کذابا ادر اغجن سڑے ہو لوے محدث تے ڈے لوے سڑے رے لیکن ڈے لوے در اغجنو پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دروغ نباغا نکھترا دے دا پرویم نو بیا زمونگ دے عمل کے دا جلوسون چی شروع دے دے گم دا 1929 کی شروع شے 1929 نمخ کے دا نو نہ پا پاکستان کے اور نہ پا ہندوستان کے توضیحات کے مارے تفصیل لکھے دے قتل ودین کے مالی گلے 1929 نمخ کے دا جلسے جلسون نو خلق و جماعت کے جمع شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر تذکرہ بے اکللا درود سلام بے ویل دعا بے اکللا خبر ختم تب دا حدا پورے دے چاہ بیدت نہیں پھیلی بیدات مسئلہ دا شودا کما چی دی شور اکلا جنڈے لگئی پائے بانے بیشمیرہ خرچے گئی پتہ نہ لگی سس گئی قرآن مجید منگتا آیت کریمہ لگئی ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا سوک چے بیزائے پیسے لگی دا شیطان رونا دی اور شیطان دخبل رب ناشکر دا بلا ضرورت بغیر دس دینی شرعی فیدے نہ بغیر تا پیسے لگے دا اسراف دے و دا اسرافون حال تکیم خلق گئی اور عوام تدیم دامن پا کرنا دا تیسی وعدہ کی ندی اور کپڑا جوڑے ہے تا شرارہ غرارہ ہوئے اگر زنانہ گرزولی شی پاگے 100,000 روپے لگی اور پزیش پا کو کسان روچے تکڑی دا لباس دے دے اسلام اگر دعوے دخل کو سشوے اب اسلام نہ دے پیگے وہ دشلو کسان جامعی کی زمونگ دین دی زیتا ورغل دے چکلے دے پیغمبر پنم باندے اسراف کو او کلے دلور یادو خادے پنم باندے مونگے اسراف کو مونگے قرآن بالکل شاعت غرزو لے چے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا بارکے ابدائی و مختصر تاریخ و دے خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغ ذکر ہر وقت کول پاغ درود ویل دا بنیادی خبر دا منگا پر درود کے خپل عاجزی پیش کو اللہ تا
چې یا الله مونږ د پیغمبر د مرتبې نه واقف نه یو پوره، مونږ تا ته وایو، تا ته درخواست کو چې صلی علی محمد وعلی آل محمد. ته خپل شاباش په خپل پیغمبر اولیږه. یعنی زمونږ جبو کې هغه طاقت نشته دی چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم کما حقه تعریف وکړو. درود خو مقصد دغه دی. خو دغه سید الصلوات د ټولو درودونو سردار کم چې دی هغه مونږ مانځه کې وایو، لیکن جنازه کې مونږ هغه نه وایو. ولې؟ اوس استاد ورته کما صلی الله وسلم ته خولم نور څه وجه نشته. او استاد هم هغه دی چې هغه غریب سره نه کتاب شته نه کتاب ویلی ده. د جنازې درود همدغه دی، دا کم درود چې تاسو په مانځه کې وایه. د مونځ درود دا افضل درود دی. د دې نه که غوره درود بل وی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې انتخاب کړی او به یې ښودلی. کله چې آیت کریمه نازل شو چې صلو علیه وسلمو تسلیما، نو صحابه کرامو تپوسو که یا رسول الله مونږ سلام خو پیژنو، ستا مجلس ته راشو السلام علیکم وایو، خو کیف نصلی علیک، مونږ تا وایه درود څنګه ووایو؟ نو هغه درود یې وښود دا کوم چې مونږ مانځه کې وایو چې داسې وایو. د دې نه څه معلومه شوه؟ معلومه دوا شوه چې صحابه کرام عرب وو، لیکن هغې د ځانه درود نشو جوړولی. دلته بازار کې درودونو کتاب خرڅېږي، درود لکی او درود تاج او پته لګي چې کم کم درودونه یې هغې ته داسې کمالات لیکلي چې د قرآن نشته کمالات. سړی حیران شي داسې. دې ملک د جړا مقام دا دی چې دین جوړېږي، درودونه جوړېږي، قرآن مجید هم دلته جوړېږي. د جماعت کې تاسو قرآن مجید راوالی، یاسین والقرآن الحکیم به لیکلي، ساده قرآن دی. خو یو داسې صورت یاسین دی چې ته مبین پسې ورسې دلته پکې صورت الاخلاص لیکلي. دا د الله قرآن دی. د الله په قرآن کې خو صورت یاسین کې اخلاص نشته. دا داسې ملک دی کم کم شی وسمه خلکو له چې بل مبین پسې لاړ شي نو بیا پکې لیکلي. او زنانو کې نارینو کې مشوره چې دا ته وایې درو دا چل به کېږي، دا چل به کېږي، هېڅ چل نه کېږي. دا کار که بل چا کړی وی دا حرکت نو خلقو به هغې سره پته لګي څه کولی. خو چونکې دا غلطي مسلمانان په خپله کوي، دا الله په کتاب کې د ځانه زیاتې کوي. هر مبین پسې صورت الاخلاص لیکلی دی. نو دا ځکه جایز دی مسلمانان یې کوي. یعنی د خپل دین حلیه مونږ په خپله روانو، بیا مونږ اعتراض په بل باندې کوو. قرآن مجید څه پټ پناه کتاب خو نه دی، هر کور کې شته. صورت یاسین کې صورت الاخلاص نشته، صورت الاخلاص نه صورت. او دا زمونږ حال دی چې مونږ اخترې جوړو، مونږ درودونه جوړو، مونږ قرآن مجید جوړو، بیا هم په دې تمه وي چې الله به رحم وکړي. الله رحم نه کوي. دا جدا چې په مونږ عذاب نه راځي او د هغې وجه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې دي کومې چې هغه د امت دپاره کړي دي. ورته زمونږ اعمال هغه د دې مستحق نه وي چې د الله عذاب دې نه راځي. اوس هم ټایم دی یریدل پکار دي، هغه دین خپلول پکار دي کوم چې سیدنا محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم قوم ته پیش کړو، او په هغې شیپ کې کول دي، په هغې رنګ کې کول دي، په کم رنګ کې چې هغه کړو. دې کې د سړی د ځانه کمې زیاتې نه کوي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.